د ماجګر لمر لا د غرونو له سرونو نو پناسوي چې کلی کې د جګړې خبر خپریږي او وسلوال ورته د مینو پریښودو امر کوي. دوی د کندهار د هغو سیمو اوسیدونکي دي چې کورونه یې اوس د جګړې تاوده سنګرونه دي. دوی وایي د جګړې دواړه لورې یې ژوند ته پام نه کوي او اړ شوي چې خپل کورونه پریږدي او هغو سیمو ته پناه یوسي چې نسبي امن وي. لمر په غره څرخېدی دغه موسم و طالبان راورسېدل دلته اجرې په دا اجرو کې بره راورسېدل بره ول تی که ځئ که نه ځئ پر لس بجې موږ پر دغه قرارګاه باندې جنګ کوو. هغه قرارګاه زموږ داسې زموږ کور داسې تر لاندې واجورېدل. موږ په سیمه کې جنګ دی نه خود موږ په خپل په اصلاح کې مو په سرای کې مو کمربند دی دولت ناست دی نه هغه وکیل طالب دی په دغه ځای کې بله راووتلو خالي دغه هلې کالي مو راسې نو شي مو ټوله پاته دی. دا مهال د کندهار په اوو ولسوالیو کې وسلوال طالبان او حکومتي سرتیري شکر په شکر دي او دواړه لوري د خپلو پرمختګونو ادعاوې کوي. حکومتي مسؤلین وایي د ملکي وګړو د ژوند د خوندیتوب په خاطر یې پرمختګ ورو او جګړه کې له احتیاطه کار اخلي. زموږ عملیات په پنجوایي ډنډ او ژړۍ کې جریان لري پرمختګ یې کړی دی پر مخ روان دی چې وسلوال ترنګر د خلکو په کورونو کې پټ شوی دی د خلکو د کورونو څخه یې د سنګر کار اخیستی دی نو زموږ عملیات سوکا سوکا روان دي پر مخ. د کندهار ارغنداو ژړۍ پنجوایي میوان ډنډ معروف او ارغسان هغه ولسوالۍ دي چې له تیرو څلورو میاشتو راهیسې پکښې جګړه ګرمه او آن په دې ساړه ژمي کې هم د دواړو لوریو د ټوپک شپېلۍ نه دي سړې سوي.